پښتو لهجې یا ګړدودونه دا چې ژبه د تاریخ، جغرافیایي، ټولنیزو، وټهیزو، اقتصادي، کلتوریز او داسې نورو راز لاملونو له مخې تل په اوښتون او بدلون کې ده، نو په دې توګه هماغه یوه ژبه راز بڼې پیدا کوي چې د ژبپوهنې په نومونه ورته ګړدودونه یا لهجې ویل کېږي. دا ګړدودونه د بېلابېلو لاملونو له مخې بېلابېل ډولونه لري، لکه جغرافیایي یا سیمه ییز ګړدودونه، تاریخي ګړدودونه، ټولنیز ګړدودونه او داسې نور. اوسنۍ پښتو له جغرافیایي پلوه په درو لویو ګړدودونو ویشل کېږي. لومړی کندهاري یا لویدیځ ګړدود، دویم ننګرهاري یا ختیځ ګړدود، دریم منځنی ګړدود. د دود له مخې کندهاري ګړدود ته کندهاري پښتو، ننګرهاري ګړدود ته ننګرهاري پښتو او منځني ګړدود ته منځنۍ پښتو هم وایو. کوم بریدونه چې دغه درې ګوني پښتو ګړدودونه سره بېلوي هغه ګړني، صوتي، ګرامري او وییز یا لغوي توپیرونه دي. لومړی په کندهار دود یا کندهاري پښتو کې له کندهار پرته نورې لویدیځې او سهیل لویدیځې سیمې هم راځي چې د بادغیس له بالامرغاب، غورماچ، د غور نیازي کلا او د هرات له کوهستان څخه راپیلېږي او د زابل تر جلدکه رارسېږي او زیاتره په سړه بني او بیا په غرغشي او بیټني ټبرونو اړه لري، لکه بارکزی، الاکوزی، ساکزی، نورزی، اسکزی، کاکړ، ترین، بړیس، بابړ او نور. دغه راز په یو څه توپیر په دغه ډله کې د سهیل، وزیر، مسید، بیټني او د ختیځ د خټکو پښتو هم راځي. دویم منځنی ګړدود چې له جلدکه راپیلېږي او تر درونټې پورې اوږدوالی مومي. د زابل، پکتیا، غزني، وردګ، میدان، لوګر، کابل، پروان، کاپیسا، لغمان او یو څه د ننګرهار په متوجو، غلجیو او کرلاني ټبرونو پورې اړه لري، لکه هوتک، توخي، ناصر، ترکي، سلیمانخیل، عليخیل، اندړ، ځاځي، ځدراڼ، منگل، طوطاخیل، تڼي، مندوزي، اسماعیل خیل، احمدزي، عبدالرحیمزي، سانځي، وردګ، امیرخیل، خروټي، ساک، بابکرخیل، اکاخیل، ترخیل، وودخیل، اوریاخیل، ساپي، جبارخیل، نیازي، خوشکي او داسې نور. په استثنایي توګه د کونړ او باجوړ ځینې سیمې او ټبرونه هم په منځنۍ ډله کې راځي. دریم ختیځ یا ننګرهاري ګړدود چې د درونټې او د ککړک څخه پیل مومي او مخ پر ختیځ او شمال ختیځ ته راټکه رسي. د دې ډلې په سیمو کې د دوو زیاتره سړه بني او کرلاڼي ټبرونه پکې میشتې دي، لکه خوږیاڼي، شینواري، ساپي، مومند، یوسفزي، داودزي، خلیل، دلزاک او نور. دلته د کونړ او باجوړ ځینې ټبرونه لکه مومند، سالارزي، وتمان خیل، ابراهیم خیل او نور ګاونډي ترکاڼي ټبرونه د ځینو ګړدودي ځانګړتیاوو له پلوه په منځنۍ ډلې پورې اړه لري. دغه راز لکه دمخه چې وویل شو د کوهاټ، خټک، بنګش، بنوسي او داسې نور ګاونډي ټبرونه په کندهارۍ ډلې پسې ځي.